سلامونه مې واخلئ ګرانو دوستانو نیکې هیلې احترامات غواړو د خوړ په غاړه باندې ناست یو ډېر ښکلی ځای دی او عادل ارمان مې خواله راغلی دی زموږ ځای ته غواړو چې د هغه نه تاسو ته څه شریک کړو او پخپله به هم درته څه ووایو ارمان صاحب ملګرو ته که څه غزل ډالۍ کوئ نو تاسې مننه کوم او غزل خبره ډېره کول نه غواړم غزل به درته ووایم چې ساروانه ستا مننه بیا مننه بیا مننه کاروان ستا مننه بیا مننه بیا مننه او جانان د زما اوښکې د محسوس یې نه کړې ځکه باران ستا مننه بیا مننه بیا مننه او تعلیم دې د پټو زما زامنو له ورکړې تعلیم دې د پټو زما زامنو له ورکړې خان ستا مننه بیا مننه بیا مننه او دا ښه ده چې ته راغلې ګینې زه خو مړ کېدمه دا ښه ده چې ته راغلې ګینې زه خو مړ کېدمه جانانه ستا مننه بیا مننه بیا مننه او د ګټې اهمیت دې رامعلوم کړلو قسم دی د ګټې اهمیت دې رامعلوم کړلو قسم دی تاوانه ستا مننه بیا مننه بیا مننه او زما ټول ارمانونه په غربت کې دې پوره کړل زما ټول ارمانونه په غربت کې دې پوره کړل ارمانه ستا مننه بیا مننه بیا مننه ډېر ښه ډېر زبردست ملګرو تاسو واورېدل بیا مننه بیا مننه نو د عادل ارمان صاحب هم بیا مننه بیا مننه چې دلته راغلی دی ارمان صاحب یو څو شعر به د نوي غزل نه ووایم چې وایه په غر سر شمه ژوند درته لوګېږمه وایه په غر سر شمه ژوند درته لوګېږمه اوس درپسې درشمه ژوند درته لوګېږمه وایه په غر سر شمه ژوند درته لوګېږمه اوس درپسې درشمه ژوند درته لوګېږمه ځان په خفګان ووجنم ځان درته لوخړه ځان په خفګان ووجنم ځان درته لوخړه کم ستا نه مرور شمه ژوند درته لوګېږمه مننه او یه شاعره ستا نصیب مرګ سره راوپاري یه شاعره ستا نصیب مرګ سره راوپاري وروسته درته نر شمه ژوند درته لوګېږمه او ورک یم خاموشه یم راځه مه فکر مه کوه ورک یم خاموشه یم راځه مه فکر مه کوه زه چې در په در شمه ژوند درته لوګېږمه او دا پښتون غیرت مې بس وروستو چغې جوړېږي دا پښتون غیرت مې بس وروسته چغې جوړېږي دواړه لاس په سر شمه ژوند درته لوګېږمه دا پښتون غیرت مې بس وروستو چغې جوړې کړي دواړه لاس په سر شمه ژوند درته لوګېږمه او تاج یم فطرت لرم چې خوښ دې نه یم څه وکړم تاج یم فطرت لرم چې خوښ دې نه یم څه وکړم تاج یم فطرت لرم چې خوښ دې نه یم څه وکړم ستا د مخه لر شمه ژوند درته لوګېږمه